صحابوك ابو ذر غفاري رضي الله تعالى عنه الدنيا دير قول او زمش بده اولياء وكي اكثر دغه سي دي خو لیکن دا بهلو لدانا دا دنیا ډیر ګو شاو ډیر له دنیا ځان خلاص کړي وو حتا چې په لچب شو به ګرځي دی لیونی نو زمش خدا اوس لیونی دی په تور م پېژ په سپین م پېژ په لمانځو په روزه م پېژ په الله او په رسول م پېژ بیا موږ ولاړ شو ها غد میکائیل علیه السلام درجه ته ورسو نه نه معذور دی مجذوب دی بس دا اے د سپیسر لا بد نه دی جایز لیونی خو لا ډیر لیری دا او لیونی اسی بغیر د حساب کتاب الله جنت لره بیای خدا خبره نه ده چې بس دا دا سړی چې دی هغه به زما آخرت به دی رسموي یا یو هغه دی چې هغه په الله پوهیږي په رسول پوهیږي په لمانځو په زکاتو په روزه او په حج پوهیږي په کلمه او په لمانځه پوهیږي یو داسې یې دا بزرګان اولیا لکه بهلول دانا چې ما در وښوي په لڅې پښو به ګرځېدی سیر سختي رحمه الله فرمایي وخت ما په یو ایدره کې ولیدې د یو قبره سره ناستو ما پرستانه جنیو کمال دلته څه کوي چې ناشې ولدر اته ویل ولدا ډیر ښه خلک دي دا مردگان دا مړي مال ولي ول تاوان نه رارسي zarar نه رارسي نقصان نه رارسي او چې جنیو لاړ سم غیبت می هم نه کوي ما پرستانه جنیو کا چې بالول ته دلته څه کوي چې پای درا کې ناشې له قبرو سره ژوند تیرې او دا ډیر ښه خلک دي ته به مړي نه اندل چا چې تاوان او نقصان رسو اذیت رسولي هیڅ نقصان چاته نه رسي او چې جنیو لاړ سي غیبت دی نه کوي نو په هغه وخت کې هم دا هغه خبره ولا چې خلکو به زیروي چې ته ګوره په لچب شو ګرځې لیونه یې په خبرو نه پوهېږې دنیا کم ځای ته ولاړ او ته پر کومو خبر رهې در اوسه پورې لا داسې نو دی ولاړې د ایدرې د مړو همسایتوب یې اختیار کوي چې یاره مړی چاته تاوان نه رسي ضرر نه رسي کو جن روان سي غیبت نه کوي دا خبره ولا دا چې مړ هر چاته ضرر او نقصان رسو او بیا چې کله ولاړ سلو بیا غیبت چې دی هغه کو نو بالول دانا بزر سړی و الله والا له دنیا ډیر ګور شو له دنیا ډیر نفرت کول والا نو یو وخت دا بازار سوی را روان ولو چرا روان بیا چا پښتنه جن وکړه چیرې تللې بازار له څه دی کول ول په بازار کې مې د الله او د بندگانو روغ ور کوله صلح مې ور کوله ول نو څنګه سوال صلح وسوله روغ وسوله هغه ولیا ول ولی ول بندگانو د الله سره صلح نه کوله روغ نه کوله الله فرمایي درواغ مکوا دوک مکوا پراډ مکوا ظلم مکوا دو نمبری مکوا ذخیره اندوزی مکوا وچاته درواغ موایا تور په سپین مخرڅوا سپین په تور مخرڅوا نه دی خلګو نه منله او مشکل کاروبار کوو ول بیا بل وخت بیا بالول دانار روانو ل ایدرې قبرستانه پښتنه جنیوه که چیرې تللی وې قبرستان ته څه دې کول ول هلته مې د الله او د بندګانو روغ ور کوله ول نو څنګه څه د الله او د بندګانو روغ دې ور وکړله په بازار کې خو خلکو نه منله د الله سره روغ صلحه نه کوله الله کوله الله فرمایل چې روغ د صلحه د ما چې زما خواته توجه سه زما خاطر متوجه سه روغه د صلح د دی الموج وخنه لرو بیا چې لای درې را روان و بیا پښتنه وکړه ول څنګه سودا بندگان و د الله روغه دی ور وکړه ل ول نه کېدل ول ول نه کېدل ول نن بیا الله نه منل نن الله روغه نه کولا مردگانو مړو ډیر ویل مړو روغه کو مړو صلح کو مړو غواړو چې د الله سره صلح وک الله فرمایي نن ز صلح نه کوم ما په ژوند کې لا تاسو سره صلح کولا تا نه کولا نن چې ته مردا سولې مړې شې ولاړ دنیا در صفات سوز روغه کوي دا کېدلې نس سبحان الله زما استاد دا میاس و چکلا کد الله سره روغه او صلح دا او بیا الله رب العزت په بخښل انت هاي ډیر خوشاله کیش ته دا چې الله تعالی سپورته کوي الله ماته معافي وکړه ماته عفو وکړه
د الله رسول فرمایي وای چې کله یو سړی پر وش رواني سفر دی به باندې دشت دی په دا دشتو به باندې کې د سړی خپل وش ورکسي یو خاتم په سوو ملو نه دی بل خاتم بل خاتم اخر دی ډیر مجبور شي راسي سر ولګي چې پس وس په نومرې نو څنګه سفر کوي وش را سورکسو چې څه خوراک چې څاکو هغه را سورکسو نو دې ساتکې سترګې پټې کې سترګې راوونه کې هغه د وش دالته ولاړي د الله رسول فرمایي لډیر خوشاله دی وایي چې الله زد رب يم ته می بنده لډیر خوشاله فکر نه دا به وایي چې الله تعالی دې حمد چې تزما رب زد بنده دې ډیر خوشاله وایي الله زد رب يم ته می بنده چې تزما وش را پیدا کی څومره خوشاله ده د الله رسول فرمایي چې کله یو سړی ګناه وکي بدکاری وکي یو بل ګناه بل ګناه بل ګناه جنې وسی او به تراسه د الله په دربار کې معافي وغواړي د الله رسول فرمایي په خدای دې می قسم په ذل جلال دې می قسم که هغه وش والا په خپل وش دومره خوشاله کیږي لکه الله د بنده په توبه څومره خوشاله کیږي لکه الله د بنده په توبه ګوره هغه بالولې دانا وویلې ول ما روغه ورکوله دی نه کوله الله کوله روغه بیا به هغه ځای زما ستا راورسېږي بیا به ما تا روغه کوو الله بې نه کوي تی راسي موږ نن ژوندي یو الحمدلله په خبره پوه یو الحمدلله اورېدلو والا یو الحمدلله راسي چې د الله سره صلح وکړو د الله سره روغ وکړو د الله سره جوړ وکړو الله غواړي زما سره صلح وکړه الله غواړي الله الله فرمایي لما سر صلح وکا بیا به پس له مرګ ما او تا ډیر وژاړو د الله رسول فرمایي دومره به وژاړې دومره به وژاړې چې دا ستا په وښکو کې به کښته هم وچلای کته وغواړي دا ستا په وښکو کې به کښته هم وچلی د الله رسول فرمایي وښکې به ختم شي بیا به وینه شروع شي دا ستا د تن ټول وینه به ولاړ شي نو خو لهذا هغه وخت د صلح نه دی د صلح وخت نن دی عزیزانو دام نه دی چې زه به مازدیګر یا ماښام یا د روزه مات یا په پیشنه مې نه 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 بالحاله بالحاله فزړه کې پر خپل ګناو پښیمانه یا لما په غواړم خطا را سوسه غلطی را سوسه زعف غواړم ته بخښلو والای تا ویل دی الله چې زه دې بخښم نو ما او بخښه په خدای په ذل جلال دې می قسم چې دا ستا دا زما ستا عمل نامه نه بد ده دلته دا فرشته دی په کتاب کې لیکلی د الله رسول فرمایي الله یې میټاو دا ملائکه په یاد الله دې نیره کې دا کلا دا چې کلا په حق په سچ په اخلاص سړی په خپل وجدان کې په خپل گریوان کې په خپل زړه کې په خپل فکر کې د الله په دربار کې معافي وغواړي چې الله مات معافي چې دا غوښته بیا یو حدیث کې راځي عزیزان پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي چې هر شپه پروازه کې هر شپه الله رب العزت فرشته ته و فرمایي چې وایي د ازما بندگانو ته درې درې واره اعلان کوي درې درې واره فرشته د شپې اعلان کوي د الله رسول فرمایي الله فرمایي اے داسې څوک ستا چې لما معافي وغواړي او زه معافي ورته وکړم څوک ستا بیا د الله رسول فرمایي فرشته بیا اعلان وکړي داسې څوک ستا چې الله معافي وغواړي داسې څوک ستا بیا الله رب العزت ورتوا فرمای دا وای چې داسې څوک ستا چې هغه تنگ دست دی لمال تنگ دستی خلاصون غواړي درې واره الله رب العزت له جانب اعلان وسی درې واره بیا د الله له جانب اعلان وسی په تاسو کې داسې څوک ستا چې ما ته قرض راکی هغه ذات چې هغه غنی دی هغه غریب کیږي نه او بیا د دې قرض ته پر پر بدله درکوم داسې څوک ستا په هر شپه کې درې درې واره د الله له جانب فرشته و ما او تا ته وایي اے په تاسو کې داسې څوک ستا چې لما معافي وغواړي په تاسو کې داسې څوک ستا چې هغه لما مغفرت وغواړي په تاسو کې داسې څوک ستا چې هغه لما له تنګ دستۍ خلاصون وغواړي په تاسو کې داسې څوک ستا چې هغه لما یو حاجت پوره کېده وغواړي د الله رسول فرمایي الله و فرشته ته و فرمایي او فرشته د شپې درې درې واره و ما او تا ته دا خبره کوي اوس په یو مستشرق پیدا سی کمونیستای به پیدا سی هغه وای نو ملائکه چیرې ده مشو ملائکه نه دلی دلی
اسم ملايان دي خلق دو ككيه نهنا ملايان ندي خلق لدو ككيه دادا الله رسول مشتوي لدي مرچ پخبل سرگو پرشتا وينو پا خداي قسم كدوم را يقين دا لکه دا محمد رسول الله خبره چه مجواور يا در ديت ايمان واي دو کا نسي پرشتی چيري دي کلا والي چال دي لدي اسد ملایانو خبر دی اسد ملایانو خبر دی په قبر کې به سره ګورو په تور تیار کې به سره ګورو چې اسد ملایانو خبر دی نو الله رسول فرمای د شپې ملائکه د الله له جانب درې درې واره دا اعلان کوي بخښلو والا ستا دا چې څوک ستا چې الله ته قرض ورکي د قرض سره مراد زکات خیرات صدقه دا یو نیکی دا یو شدی چې هغه سره وکي دا چې څوک ستا دا سی چوک ستا چی اغلا ما معافی و غواری دا سی چوک ستا چی بزوانی کی گناہ جن سوی دا نن نوی کالت رسی دلی دی معافی غواری اللہ فرمائی زوتا تا معافی کوم